ما په خپل ټیک ټاک کې دغه ویډیو فوس کړه نن تقریبا یو دوه ساعته مخکې، چې زړې حجرې دي زموږ ستاسې زاړه کورنۍ د وطن کوسی دي، هغه دروازې دي. نو خدای شته چې ډېر ملګرو کمنټونه هلته لیکلي چې جار جار وطن قربان قربان د خپل وطن. آیا ولې چې موږ مسافر شو موږ ته د وطن ډېر ارمان راځي؟ ځکه وطن چې موږ وایو د مور حیثیت لري، همدا خبره ده. که کیدای شي چې زموږ په ښکته وطن یا په افغانستان پورته وطن کې ډېر پښتانه وایي چې ته په لندن کې ته په امریکا کې مړه څه کې په دې سپیرو کوڅو سپیرو دشتو وانې. دا سړي ته اله معلومات کېږي چې کله سړی خپله مسافر شي. زه ولې دې کوڅو پسې خفه کېږم، ولې دغه حجرو پسې خفه کېږم؟ زه که غواړم د دنیا هر قنج ته تللی شم. یعنې دا څومره ملکونه دي د دنیا، زیاتره داسې دي چې ما ته د ویزې ضرورت هم نشته چې زه لاړ شم، ځکه زه د برطانیه پاسپورټ لرم. خو دا یو شی خوند نه کوي، ځکه زه دا وایم چې موږ مجبوره شو چې دې خارج ته رالو. پښتانه افغانان مجبوره شو. که مجبوریت نه وي ولې به موږ او تاسې خپل وطن پرېښودی؟ ولې به خارج ته راتلې؟ خو مجبوره شو کنه. زه داسې ورکوټ یومه ډېر، ما تره دې خدای پاک وبخښي مشر خان سید پاچا نومېدو، زما په دې سر باندې بیا لاس کېښود. ویل دا جنرالي کپ کپړی ده، کپ دې سر ته بیا زما ویل سر بیا بیا په لاس کېښودو. یعنې مقصد همدا دی که په خپل وطن کې وي یو معمولي مامور به وي، یو وظیفه به مغسې وي، تعلیمونه به هم کړی وي، تحصیل به هم کړی وي، سهار به تللی خپلې وظیفې ته، خپل کار ته، ماښام به خپل کورنۍ سره هم لیدې، خپلوانو سره هم لیدې، ترورزیانو سره هم لیدې. هر څه موږ نه پاتې شو، ډېر شی هم د لاسه ورکړو او ډېر شی د لاسه ورکوو. لکه دا احساس خو اوس موږ کې شته دی چې وطن یادوو. دا بچي به هم زموږ یاد کړي، خو د بچو بچو به فکر نه کوم خپل وطن یاد کړي. لکه هغه ردیل شو حجرې به وي دغه ویډیو کې چې تاسې ته به آخر کې دا ویډیو پلی کړم. یقین وکړئ چې زموږ حجره وه، دېره وه، موږ ته د مشرانو کیسې کولې. دا مومندانو سره زموږ ډېر تعلق و، ځکه موږ مومندانو سره نږدې وو. نو اتره به مې کیسې کولې، یا هغه خپلوانو مشرانو د هغه وخت وایي چې دلته به شل دېرش څلوېښت پنځوس دغه مومندان رالو، ټوپکې به ورسره وي، دلته به په دې دېره کې پراته وو، په دې حجره کې پراته وو. مطلب دا دی چې میلمانه به وو دغه شان، چې زموږ دغه به وتله، زموږ مشران به وتله، د هغې حجرو د هغې په دېرو کې به کښېناسته. اوس د هماغه دېرو والا یو بل ته کنځلې کوي، د هماغه یو بالخ وانې چې به یو بل سره ناست وو او عزت او احترام یې وو او د سخان سره یو، هغه یو بل ته اوس کنځلې کوي. ما ته ډېر افسوس راشي چې د یو پزه کې خلک، د یو کټ خلک یو بل ته کنځلې کوي. یو خبره ده چې د هر سړي خپل فکر او خپل نظر دی. ما خپله غریبي هېڅکله نه ده هېره کړې. تاسې یقین وکړئ چې هغه هر شی راته داسې یاد دی لکه دا اوس ساعت، د چا سره مې یو پیالۍ چای څښلې، چا سره مې یو ټوغه کړې، چا سره په لاره تللی یم، هغه ټول شی نه مې مخې مخې ته کېږي. وطن مې هم ډېر مخې مخې ته کېږي چې حالات وینو د وطن نه ورځ په ورځ لرې کېږو. اوس په دې شک کې وو چې په ژوندونو خو به یا لاړ شو یا به لاړ نه شو، خو هسې نه چې همدلته خښ شو مړی هم د دې نه شي. دغه پشته باغ کې چې د ناست یمه، دا تقریبا اوس سوه جریبه باغ دی، اوس سوه جریبه باغ دا تاسې وګورئ، ډېر غټ بخنه غواړم پارک دی. ما ته دا یو شی خوند نه راکوي، دا زما زړه دی، ما ته خوند نه راکوي. ما ته هغه کوسی، هغه انډیوالان، هغه دوستان، هغه حجرې، هغه ما ته د ټولې دنیا نه متبرې دي. ځکه خو وایي چې په هر سړي خپل وطن کشمیر دی، خو پښتانه ډېر تقسیم شو.
ډیر زیات تباو برباد شو. خدای هم د خپل وطنونه جوړ کړي په ظالمانو د لاسه مسافر شو. نو بس دغه شان لږه شان ویډیو وکوله مې د خپل لږ خبرې در سره په ټیک ټاک او په فیسبوک کې شریکوم، ولکه مې هېڅ شی مقصد دي په پښتنو مېړه خوږېږي که په لر کې دي که په بر کې دي. دغه ویډیو هم لږه شان دې وګورئ.